دا جی دل دا گدی پیسے اخلی کمیٹے و ادا کمیٹے چٹیا شل بے مونگنا ار اور رضی اخلی دا دے اس مطلب نشتے اس مقصد ہی نشتے دے بل جی دا سی چل لیتا سو مونگ سر لیسس پرمٹر سا برابری او 600-500 روپے چالان دی خپل چالان برابری غریب سر دی انصاف نہ کیا بالکل زیادہ مردان کے روان دے مونگ سر چینچین والے سر سوک تپوس کولے والے لیشتے دیا ترا تو ہے تو لے بار یاد کی سد تا تو سمسل جے مگ دا پرن دا دا پرچے را کڑی خبر او دا غری او دا چٹو نم را کی او پاسو نم دی کنے کم کم یو سیز ولے برابر کو پرن نم راتے وی روڈ پرمٹ برابر کنے روڈ پرمٹ تو لرننگ چٹ مرا واش تو بیا 2600 روپے پرمٹ دا پر دا کرے کی اس پرمٹ نہیں سٹن کو پرچا ڈائریکٹ پرچا را کی دا اس پرن مم پرچا گشت انن مسر بس خیر شوی بچی وی پکے زم چنجے والے ہم سر جی مونگا پا لیسن سم جوڑ کڑے بل پرمٹ ہم را سرشتا چے بچو کی ودری وو چو گل تو ول دا 60 نشتا مونگ درے مردان اسی دن ٹیکسونه ورکوي نه پکار وچ اړه خو درته جوړه کړو تاسو ته پوسټ نه کړ ته زمانه د کنټونمنت او دغه ټي ام اي والا او دا پیسې ته زمانه د ساخلي په دې کې غوتاه لري کلی چې کم کنټراکټر جوړ دي نو تاله به اړه ولې نه جوړ تاسو ته پوسټ کړ چې نه درکو پیسې نو پارکینګ پرچا را کی پنو پارکینګ باندې تاسو لپاره پرچا درکو نه دي کې کم نه ګوره پرچا په خپل ځای باندې نه خول ته تاسو لیکلي چې زبستا هر څه خیال ساتم تاسو بالکل دا دې خیال نه ساتي دا موږ دې چټ کې لیکلي دی بالکل زمو خیال نه ساتي بس صرف پیسې لري صرف پیسې حکومتي والا نور پس منډي وي دي کې تګت کری ته راتار دا دې موږ نه زمو پاکستان چوک ته دا لکه اخر کارارو پس منډي وي ته وي وری دادا موږ دراز دی خپل را غره بس دیره بس غټو دا مصیبت ته خپل راغلی وسر سړی خپل کتون کو تاسو وری دل دغه ریشکو والا دغه چنګچو والا دغه پر یاد او چې هغه په خپل هم خبر نری چې موږ نه ټیکس ته ساغست لکیږي خو چې کم ټی ایم ای والا دی یاد اږي چې پټی کی پټی کا باندې کم دغه خلکو له دغه ټیکداري ور کړه نو هغه هم د خپل یو راز جوړ کړي دي تاسو به ویني داغینه به هم پښتنه کوي چې آیا تاسو دا پیسې په کم مت کې تاسو غوډوي ته نه اړه جوړه کړې دا نم ورته نور څه سہولیات ور کړې زو مخ په وړاندې او مخه د ټیکدارانو سره خبرې کوي تاسو دا پیسې د سمت کې اخلي تاسو وایې تاسو چې دینه دا پرچی ور کوي دا بورډا څه پیسې تاسو دینه اخلي کمیټه دا کومه کمیټه ده تاسو کمیټه سره درخواست لیسن تاسو سره شته ها ټیکدار ولال ده کنه ټیکدار څه وایي تاسو چې پیسې واخلې ها ټیکدار څه وایي چې دا پیسې واخلې تا خو ده خلق دا یو د هر یو چوک ډل بل غي نه حکومت ته سرکاري سړی پرایویټ پرایویټ نو دا ټیکس ته ولې اخلي دا ټیک دا راو نو ټیک اوور کی سرکار به پرایویټ خلک راغوندي دا هر زه بخبر خبر ټیک ای ها واه تعال تاسو چې دا دومره پیسې تاسو تپوس کې دا سر ټیکس ته یاره یقینو کې دا تپوس کول شو یقینو کې بدای راغو شل روپیا راکو ته می ورکلې دا لکه هغه د کوس راکو ملکان چوک یو مردان کے پہر چوک چار صدی چوک خبرو خلق ولاڑیو کبیا دل تک کالج چوک تراشنو په کالج چوک کې بل کسان ولاړی زوره دغه ټیکادار سره خبره کړې چې بدار ته تاسو را ټیکا غستره کنه دا د تحصیل ټیکس ته مطلب نو دا تاسو دا مطلب دی بس سہولیات پکې ورکې کنه دا روډ مو غستره چې په کالج چوک مثال په تور دا کومېټه چټ پرشي دا او دا دلتم ورکې او پاډه کې مچی خو اډه کې دین ورځي او اډی لن راځي نو دی ورو ته دلته کسانو درولې دي دا پرایویټ اغه د کومېټه پرچی دا او دی ماخه مغه دغه لور نو ټی ایم ای ول خو چې دا موږ د دې لپاره دا موږ دی منې ټیکې خرڅې کړي چې کوم گاډو ته بدوي اډم ورکې نو اډم ورته ورکې دي کنه څنګه دا هغه خو زمون کار نه دی موږ خو دا کسانې را کړې دي چې دا کسان دلته ودره او ماخام چې دین اغه ورکو اوږي کومېټه ته پیسې ولګي دا ټیکس دی رسو دا د روډ لکه څنګه روډ مطلب دلته روډ پرچا پرچا دا دیلا دلتا دا کنٹونمنٹ بورڈ بیلا پرچا دا تاسو هغه پرچا چې وګوره کنه تاسو ته باغی کې پخپل لیکل شوی تاسو ما ته پرچا خو دا کنٹونمنٹ بورڈ دا کمیټه را کمیټه سب سیټ دی دا کمیټه دا هغه چې دنو دی دلته ګرځي پر روډ باندې دی اډه باندې د درې گینا دی زینو خارتا دا دلته راځي او دلته نه تاوی کې او دغه کې اډه مډه دلته نشتا او هغه شل روپیا به دی ورکی کې او سترګې خان دی کمیټه ته طرفه دا الریډی تاسو کمیټه ته تلی شو پخپل ته پوسم کول پدې کې به دا کمیټه ول نه هم پښتنه کو چې آیا تاسو دین دا پیسې دا شل روپیا مطلب په دغه ټیکس مت کې اخلي به دی تاسو سہولیات سو ورکې خو دلته تجدید دی د مردان د ټریپک هم دغه درته نمائندګي خو مدرت ټی ایم ایم او چې دا دومره
گاڑی ولاړ لیکو کدا چرته مثال په تور رشکه چنچی بدلته نو چتیږي او غټ گاڑو تلاس نشو دومره غټ غټ پلازی دی پارکینګ ورته هم نه جوړ کړی مخ پوڑان دي زوم نه دغه مشرانو نه پښتنه ګل تاسو ټیکس سمت کې اخلي.